در پسپیسل نامه سلامونه ستړي مزه د سوشل ټلویزیون څخه د لاندو خبرونو لیدونکو سمو قربانه مصلفه کاکړ د افغانستان د خبريالانو مرکز وايي وروسته لدې چې طالبانو پر رسنیو کې د ژوندۍ سارو پر تصویر بندیز اعلان کړ د تخار ولایت دوه تلویزیونونو خبرونه ودرولې د راپورونو لمخې دوه شخصي تلویزیونونه ماهنور او ریحان د خلکو د تصویر خبرول درولې دي د خبريالانو مدافع ټولنې په تصویري رسنیو کې د عکس او فلم پر خبرېدو پر بندیز اندېښنې ښکاره کړې دي د یو شمېر معتبر رسنیو د موندنو لمخې په ترکیه کې د اخراج په مرکزونو کې افغان او سوریایي کډوال سخت ورځې تیروي او وحال ټکول شوی دی د رسنۍ خبر ورکړی دی چې دغه مرکزونه پناه غوښتونکي مجبوروي چې د رضاکارانه راستنېدنو لپاره اسناد لاسلیک کړي سربیره پر دې ویل شوي چې پناه غوښتونکي په دې مرکزونو کې د ناپاکو شرایطو له ګڼې ګوڼې او تاوتریخوالي سره مخ دي د کندهار د کرنې ریاست وايي سږ کال د کندهار د پستې له بڼونو څخه 114 تنه حاصلات راټول شوي دي د دغه ریاست د مسؤلینو په خبره د دوی په هڅو په یاد ولایت کې پر 150 هکټار ځمکه د پستې بڼونه کرل شوي دي چې تازه ثمر ته رسېدلي دي او په کلني ډول ورڅخه 114 تنه حاصلات ترلاسه کیږي ایرانی رسنیو د تهران د شاد آباد د اوسپنې په بازار کې د ورلګېدنې په اړه په یو راپور کې د پلورونکو له خولې لیکلي چې په دې پیښو کې د افغانستان 3 تنه کارګران وژل شوي دي خو د ایران د عدلیې طب اداره وایي چې د جسدونو د هویت د معلومولو لپاره DNA ازموینې ته اړتیا ده د ایران د رسنیو د راپورونو له مخې دا ورلګېدنه د سهشنبې په ورځ د ماسپښین 2 بجې شوې ده په دې پیښه کې د پایپونو او غازو لسګونو دکانونه او ګودامونه سوځېدلي دي د تهران ولایت د بیړني حالاتو د ادارې مشر ویلي چې په دې پیښو کې 3 تنو خپل ژوند له لاسه ورکړی او وطن نور ټپيان شول تر اوسه ایراني چارواکو په دې پیښو کې د وژل شوي 3 کسانو د هویت په اړه څه نه دي ویلي یروشلم پوسټ ورځپاڼې د دوشنبې په ورځ د میزان په درویشتمه د سوریې د سرچینې په حواله راپور ورکړی چې د اسرایل دوه ټانکونو د سوریې خاورې ته ننوتلي دي دغه ټانکونه د قنیتر په جنوب کې د کودنا ښار ته څیرمه یوې سیمې ته چې د اسرایل او سوریایي پولې ته څیرمه پرته ده ننوتلې دا سیمه ځانګړی تاریخي اهمیت لري او په 1973 کې د یوم کیپور جګړې په ګډون د مهمو جګړو صحنه وه د استرالیا د بهرنی چارو وزارت خپل اتباعو ته خبرداري ورکړې چې اسرایل ته سفر ونه کړي د اسرایل او د لبنان د حزب الله ترمنځ شخړو له زیاتېدو وروسته دغه وزارت په اسرایل کې له استرالیایي اتباعو غوښتي چې په تجارتي الوتنو کې له دغه هیواده ووځي د استرالیا د بهرنی چارو وزیر پینی وانګ د دوشنبې په ورځ په خپل ایکس کې لیکلي د استرالیا حکومت ژوره اندېښنه لري چې په اسرایل او د اشغال شوي فلسطیني سیمو امنیتي وضعیت په چټکۍ سره خراب شي استرالیا حکومت دا هم ویلي چې یو شمېر هوایي شرکتونو اسرایل ته خپل الوتنې بندي کړي یا کمی کړي دي د استرالیا حکومت پر اسرایل کې له خپل اتباعو غوښتي چې له اسرایل څخه په تجارتي الوتنو کې چې اوس هم فعالیت کوي ووځي د کاناډا پولیسو په دغه هیواد کې هندي ډیپلوماټانو او د قونسلګرۍ کارکوونکو د پټو او جنایي فعالیتونو په ترسره کولو تورن کړی دی د کاناډا لومړی وزیر جیسن ټروډو وویل چې هیواد به هیڅکله بهرني لاسوهنه ونه مني او د هند کړنه یو لوی تېروتنه وبلل هغه ټینګار وکړ چې د هند د اجنټاو د فعالیتونو په اړه کره شواهد شته د کاناډا خارجه وزیر ملانی جولی وویل کاناډا د هند له حکومت غوښتي چې د دغو چارواکو ډیپلوماټیک معافیت ختم کړي او د کاناډا په څېړنو کې د همکاري وکړي خو د دغه په وینا نیوی ډیلی د غوښتنو ته هیڅ مثبت ځواب نه دی ویلی هردیپ سنگ نیجر د سیکانو مشر او د خالصتان غورځنګ مدافع د 2023 په جون کې په کاناډا کې ووژل شو د کاناډا لومړی وزیر په واضح توګه هند په دې وژنه کې په لاس لرلو تورن کړ چې د دواړو هیوادونو ترمنځ د ډیپلوماټیکو اړیکو د خرابېدو لامل شو هند دغه تورونو مسخره او غیر منطقي بللي دي امریکایي رسنیو خبر ورکړی چې امریکایي پولیسو د دوشنبې په ورځ د میزان په درویشتمه د نیویارک بورس مخې ته د فلسطینیانو تر 200 زیات پلویان نیولي دي دغه مظاهرچیانو د غزې په جګړه کې له اسرایل او د امریکا د ملاتړ د پای ته رسولو غوښتنه وکړه د مخابراتو او معلوماتو ټکنالوژي وزارت وایي چې په تیر 3 میاشتو کې 1.8 میلیونه سیم کارتونه ثبت کړي دي دغه وزارت ویان عنایت الله لوکوزی وایي د هیوادوالو لپاره د اسانتیاو برابرولو په موخه یې د سیم کارتونو د ثبت څانګو کې د کارکونکو شمیر هم زیات کړی دی د مخابراتو او معلوماتي ټکنالوژي وزارت د ویان په وینا 14.9 میلیونه سیم کارتونه په قانوني ډول ثبت شوي او په ټوله هیواد کې 25 میلیونه فعال سیم کارتونه شته د بریټانیا حکومت اعلان کړی چې د افغان ځانګړو ځواکونو یو شمېر هغه سرتیر ته به ویزې ورکړي چې د ویزې غوښتنلیکونه یې مخکې رد شوي وه
د بي بي سي چینل د راپور له مخې د افغانستان په تیر حکومت کې شاوخوا 2000 افغان پوځیان په دغه هیواد کې د بریتانیوي ځواکونو ترڅنګ جنګېدل چې په 2021 کال کې طالبانو د افغانستان تر کنټرول لاندې راوست وروسته بریتانیا ته د تګ اجازه نه درلود. د بریتانیا د وسلوالو ځواکونو وزیر پارلمان ته وویل چې اوس یو څېړنه ښایي چې ځینې غوښتنې په غلطه توګه رد شوي. د پنجشیر د قانون او پټرولیم ریاست مسؤلینو نن دغه ولایت له قانون څخه د تازه استخراج شوي زمرودو د پلورلو خبر ورکړی دی. د پنجشیر د والي ویان سیف الدین لټون چې یو ځل بیا د هیواد پر سوداګرو 3515 قریته زمرود ته 1,0450 ډالرو په ارزښت د قانون د څارنې کمیټې دغه ولایت سیمه مسؤلینو ویلي چې تر دې وړاندې هم د داوطلبۍ له لارې د هیواد پر سوداګرو زرګونه قریته زمرود پلورل شوي دي. درنو لیدونکو دا هم د نن ورځې ځلانده خبرونه له منتیا مو مننه تر بیا ښه چای